قرآن کے راضی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدا اللہ پا مخ کے دعووں کی پا عدالت پروردگار کے بعد کیس دائر کی صدا و برو کی وقال الرسول یا رب دے تاس منگا طول بو ولاریو داس یا رب دے تا یو ورز بی او چند ورز بی قرآن ویلی دی چی اگر یو ورز با پنزو زرک آلی او سند پنزو زرک آلی بی علماء لکی چی دا سی پنزو زرک آلی بی چی داغی قیامت یو کال بود دی دنیا دا پنزو زرک آلی عمری او داغی یو میاش با دا دنیا دا پنزوز زر میاش تا عمری او داغی یو ورز با دا دنیا دا پنزوز زر ورز عمری او داغی یو گیتا با دا دنیا دا پنزوز زر گیتا عمری دا حسابو کئی دیا چه سو عرب کالا با جوڑی گی سو عرب کالا با آیو ورزی کائنات نظام با طول ولاری طول ولاری او حساب بشور ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دعوان کی پا مونگا پا مونگ با دعوان کی دا اللہ پا حضور کی اللہ دے امان رکھی دلتا چی پا دے کچرو کی یا پا تانکی پچا دعووشی سبندی جوڑے کئی تانکی چی در باندی را پوٹوشی نرا مندے بکی خزمم مندے ہوئی لونمم مندے ہوئی سلیمم مندے ہوئی علاوی را پوٹش رہ دے خزی را مندی کی وی ملاسے زنگت ملس مرتلے کئی دیسی کنک ہوئی خزمم مندے ہوئی حالا وی زویمی پولس بوتلے جر تیونے وی دا دیدے پولس ترے و یا بے ماخام را پریدی یا بے چالان کی زمانت بوش انسان در بانے دعوی کرے نا ٹول کور پا منڈو شو قیامت کے با محمد رسول اللہ در بانے دعوی ہوگی او دعوی بہو کی دا خدای پا عدالت کے سبا ہوئی وقال الرسول یا رب پیغمبر بہوئی چھے زمان ربا ان قوم اتخذو هذا القرآن محجورا خدای زمان دے قوم دا قرآن پتو کو نہیں ولے ہو زما دے قوم دے قرآن سر ٹوکیو لو بے کولے دا قرآن ور تا مسخرخ کارے دا اندازہوں کے چیزا بلے دے قوم صاحب چی عدالت دا خدایوی او دعوی کون کے جناب محمد الرسول اللہ حال بم سی خلاصی بم سوک التخو بدو طاقت ہے اعلیٰ طاقت بد خدای بھی او ادنا طاقت بد جناب محمد رسول اللہ نو بیت نہیں یو لک سلیلی ذرا پیغمبران بٹول پہ لرزانی ار یو پیغمبر بوئی چی خدا ما تا خیر کی واحد ذات اقدس دے جناب محمد رسول اللہ بھئی چاہ غصر بدزان غم نہیں
هغه سره به دا فکر وي چې زما دا امت به دوزخ ته ولې وځي. دې وجنا عزیزانو سوچ وکئ، خبره مې دې پورې درته کوله چې اصول د دین هغه زه تلفظ پې نشم کولی ستاسو په مخ کې، ځکه چې تاسو پوهېږئ نه.